السلام علیکم سهار مو بخیر امید ته ټول بخیر څنګه تاسو پته جمعو په گلګیت کې یو او وس ناشته را ناشته کو دینه بعد به ان شاء الله موږ زو هون زاته دا ولاګ به زما په نسبت باندې ډیر زبردست وي ځکه چې زموږ کم ټارګټونه هون زاو دینه بعد چې کم یو بلاګ را روان دي شندور والا او نو دا د ډیر پر موږ راغلی یو ډیر ښه ځایونه دي اته بعد لیک دی پکې نو ټول به ګورو اوس راځي ناشته کو back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before ای سامان هم پیک کوم او زه چې زه اوس روان کې ها اوس په دې ته ټاټا بای بای کو ځکه چې زمو روان کې دا چکر سو سور زو دې نو موږ چې ډیر ځای نه موږ دې نه موږ په چرته ځو اوس په زو هون ځاتا التم ډیر خو لري زوینه دی هغه به ګورو چرتم مزه زوم سر موږ چې ورې دې چلته کې برج خراب دی سر به سګو برج خراب دی هو دا هغه بل لاروم دا هغه ته په بل لاروم پلی شو ته پوس پکو په هغه لار بزو زه چې سور راځي دا جی گلگت مین چوک ته دوست دیدم کہ جی کیمرہ لگے دل دا تا سر دیرا شارٹ چکے कितने का है 350 350 350 किलो है कितना है कायदा किलो 800 ग्राम 800 ग्राम दोस्तों यार व्लॉगरों लाइव थे जी से सो खबर की दियो तो मोबाइल नहीं से और न्यू व्लॉग बता सकते हैं मुंडा चेहरे खोले ली उस रेटोल खुशी बस ब्याह मां मस्त है داسې کار دی که نه چې شعیب بار بار دلته کې وزي دی سر روک کې او شارټونه اخلي نو زم کوشش کوم زم وزم چې شارټ څنګه راځي دا سیګار دی کنه دا تقریبا موږ په دې ټنلو کې شپږ منټه فاصله وکړلم او هغه په 80 نړیواله سو سپیډ په درمیان کې دا دورو ټنلو بلدا چې اکسیجن هم بګل زیات کم یو او د دې نه چې څنګه روزه ډایرکټ پتاست لیک راشي نو تاسو ته لیک خو راځي وینم دا سیګار دی کنه چې سفر ار سور ډیر وی سفر ار سور سخت یو ار سور بندست لشي هو چې دا سفر نتیجه داسې نو بیا سفر هم خلکو هېر شي ستړي والی هېر شي هر څه هېر شي بیا سره د دې نه خوندونه اخلي تاسو سره موږ وره د الیکس ور مجدار دی نئی مزه شکار دی کنه چې ډیر خلک وایي چې زه یو ځای ته لاړ شم دوباره زما غځې نه خو ته خو دلته کې مخ کې دوه ځله راغلی مې دریم ځل دی او سفر تاسو ته پدرو سومره سوره سخت سفر دی او سخت هم دی زه روزانه هم دلته راتلو ته خوشاله یم دوه مزیدار ځای دی کنه مزه نه ځای
تکه ما مرګر راغلی او ول زازونګه هریز اللي بجاز کی زواسی نزو خا ودا لار نه بس ډیر مزګ دا دا شکار دی کنه چې نه ماته پرون زماره طبيعت خراب نه ماته وای چې تاسو سره باندې بهلې بیا به ان شاء الله چې څه کرو خو واپس راشي بیا به توجې راغله دلې خپل او دا بیا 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 شکار دی کنه چې دغه خلک موټر سایکل باندې سیمه ځاست ما خپل خو هغه لګ ریسکی دی د لګ درونو مې ما او ما ته یاري کوم دا شکار وګ جو سپسلور سټو والے او بوټ والو او هغه کې ولاړ چې تاسو ته راځي راځي کزم نه بار نه تصویر وباسي سیفټی جیکټ یې موځه ولې اوس پر راځه کیشته کې روان شو ډیر زبردست الگ ایکسپیرینس دی کلم چې مونږه دراشه اتابات لیکه هغه راشه کلی مونږه ځان ته نه راغله رائډر زیات الگ ایکسپیرینس دی او دا پکې دا بایکونو ولا ډیر ځکه چې روان تاسو ته زه حیران دي دا چې دی ویلې کې نه نو ځکه چې زه په دې دانس کې سلو روان یم په دې کې راځم اچھا وہ تشان ما سره لگا نا تشان ما لگا ما خاطر بھائی کو جگہ جگہ ڈر کلاس رہے تھا اس کا دل رہا تھا بلدا جی بچے تو بلاک پر ہم کمنٹ کو تشان کا نہ بولے تشان نے اس کا راشن مست دار کا نظام پھلا چکر تشان نے بغیر نہیں کو وہ بس انا نے اس کا نو سو کو مشوری دا دیو دیرا تو اثر نے بڑا چھٹیاں نکلے بدیل میں چھٹیاں نے گولے نو جب کار خراب ہے تو ما خبر وکړه چې خونځات راشي اتاباد لیک ته خامخا راشي اوس یو بل خبره کومه اتاباد لیک ته چې راشي د بوټ رائډ خامخا وکي غټه مزه وکړه لیک نو واپس دا ان شاء الله ډایرکټ هوټل پر کې ملاوي ګزګه چې ډیر زیات وګي ویو اورډر جستړي راځي دا ما بخپله باندې پوکو چیکن کڑائی دا نیو شپدا چیسکو ان شاء الله دا ولګ په دې باندې ختمو امید دې ولګ وساس خوښ شي ځکه چې زوی نړی زبردست وز مخبل انجوای کړو تاسو هم ولګ انجوای کړی سبب ان شاء الله بل ولګ جوړو د هنزا هنزا سیټی ولګ به جوړو دل تم بلا زوی ندی نیم بای وای چې هغه ایکسپلور کو نو بای کې ملایو دې ترې جګړه تر الله